بسم الله الرحمن الرحیم مونږه اپریټر اوورلوډینګ دا سٹارټ کړی دی. یونری اپریټر مونږ سٹارټ کړو. په یونری اپریټر کې په تیر اگزامپل کې مونږه پریفکس یونری اپریټر د دغه امپلیمنټیشن وکړو په آبجیکټ سره. اوس نورمالي مونږ کلم چې یو یوزر ډیفاین فنکشن ډیفاین کوو نو مونږ سره په یوزر ډیفاین فنکشن کې په سیګنیچر کې یو شی نه درې شی نه اول چې شی وی ریټرن ټایپ وی بیا فنکشن نیم وی او بیا پیرامیټر وی. یو خو مونږ وکړو د فنکشن نیم په بیس باندې مونږ په یو یونری اپریټر چیک کړلو. اوس کدل ته مونږ فعل کو مونږ چې ولیکلو یو ټایپ مونږ ولیکلو کنه دا ټایپ مونږ سره چې دی کاونټ دی کنه کاونټ مونږ سره دستی دلته دا مثلا کې مونږ چې وکړلو یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ مونږ جوړ کړو د کاونټ په نامه. په دغه کې د نن مو چې وکړو یو انټیجر ټایپ ډیټا مو واسطه په کنسټرکټر باندې مې انیشلایز کړل په ډیفالت کنسټرکټر باندې په شو باندې بدل شي ډسپلی شي. اوس دلته مونږ اپریټر اوورلوډینګ مینلی فوکس په اپریټر اوورلوډینګ دا فنکشن په مونږ الریډي په ملټیپل ویرایټ ایگزامپلز کې وکړل. دلته مونږ اپریټر اوورلوډینګ کړی دی. اپریټر اوورلوډینګ چې کوم جنرالایز سینټیکس دی په جنرال سینټیکس کې مونږ سره چې دی په دغه جنرال سینټیکس کې ریټرن ویلیو که خیال وکړو په تیر کې مونږ سره ریټرن ویلیو 0 وا وایډ وا. دلته مونږ چې وکړلو مونږ یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ریټرن کوو یا په بل ساده ژبه کې چې د اپریټر چې کوم دا دلته ډیفینیشن دی د بلاک په ډیفینیشن کې بل لاست سټیټمنټ مونږ سره چې ریټرن وی او ریټرن به مونږ سره د کاونټ ټایپ یو ویریبل ریټرن کوي یا آبجیکټ پر ریټرن کوي. نو دلته تاسو کتای شو مو سره لاست سټیټمنټ چې ریټرن ټیمپ مو یو ټیمپرری آبجیکټ جوړ کړو چې شی ولا د کاونټ کلاس ولا. اوس دلته که تاسو خیال وکړو دا سټیټمنټ باندې مو سره چې وشولو آبجیکټ ډیکلیریشن وشو کنه دلته مو سره جوړ شو په دغه سټیټمنټ کې د نن یو آبجیکټ دلته موږ آبجیکټ ډیکلیریشن یې اوس دا آبجیکټ ډیکلیریشن کې چې کوم آبجیکټ جوړ شولو دغه مو ټیمپ نامه وی کړله ځکه چې دا یو ټیمپرری آبجیکټ دی چې د بلاک سره تعلق دی دغه بلاک سره تعلق دی کنه دا کله مطلب دا چې دا اپریشن ختميږي دغه ځنه په دغه بلاک کې چې څه ډیټا وی دا ډیټا به موږ سره چې کوم ځنه دا فنکشن کال شوی الته به آبجیکټ پر ریټرن کوي. خدغه لپاره چې کله موږ دا مطلب یو آبجیکټ ریټرن شي نو دغه لپاره به اومدغه ټایپ یو کیچینګ ویریبل هم تلته جوړوي ځکه چې یو انټیجر ټایپ ویلیو به موږ ریټرن کړل ته به موږ یو انټیجر ټایپ ویلیو کړو چې دا فلوټ په دا فلوټ دا اوس چې یوزر ډیفاین دی نو دغه به د یوزر ډیفاین خدل ته موږ شي کړی دی مونږ یو ټیم ټایپ ویریبل جوړ کړلو. اوس په دغه ټیم ټایپ ویریبل کې به نه صرف دا فنکشن وی بلکې هغه ډیټا هم پکې وی کنه ا د دغه کلاس ا په دغه کې وی کنه ګوره دلته دا ا دغه کې ا دا کنه دا ا په چې دغه کلاس ویریبل شونو دغه کې به دا ا وی دا کاونټ هم پکې وی شو هم پکې وی. نو دلته مونږ شی وکړلو دلته یو ټیمپرری آبجیکټ جوړ کړو دا ا کې چې کوم دلته مونږ شی وکړلو مطلب دا چې دغه ډایرکټلی چې کومه خپل ا دا دا مونږ ډایرکټلی اکسیسیبل کړه په ونه م انکریمنٹ کړله او په دغه ټیم کې د نن چې کومه ا په دغه کې مونږ یې ساين کړله. ګوره دغه زیاته په بورډ باندې ډرا کړم دغه کلاس چې کومه دا د کاونټ کلاس دی د کاونټ کلاس مو چې یو آبجیکټ جوړ کړو په دا آبجیکټ کې به چې شي ا وی دا ا مو انکریمنٹ کړله په چې شي باندې په وړ باندې. اوس دا ویلی چې دا زه غواړم چې زی ریټرن کړم د دغه کلاس په آبجیکټ سره دلته ولا مو یو ټیم کې ویریبل په ټیم لکه څنګه دا آبجیکټ دی په دغه کې دغه نوم ا په دغه ټیم کې دغه چې کومه ا دا کیلکولیټډ ویلیو دا مو ته ساين کړل ولا په ټیم کې دغه دا ویلیو سره څنګه چې زه دا کمپلیټ د ټیم ویریبل شي کوم دا ریټرن کوم دا آبجیکټ سره ریټرن کوم دا ویلیو چې کومه دا کیلکولیټډ ویلیو دا مو ساين کړل او په انټرنیټ کې مو شي کړل دا تاسو کتای شو دا کې مو دا کیلکولیټډ ویلیو په کې واچله ا په د ټیمپرری لیول چې کوم ا مخکې واچوه او ټیم په ریټرن کړو چې ریټرن مکړو زه به راشم دلته مو شي کړی په مین فنکشن کې د نن مو دوا آبجیکټ اخیستي دي یو مې شي اخیسته یو مې ایکس اخیسته بل مې وای اخیسته په دغه باندې به شي وشي په دغه باندې بکال شي چې شي اتوماتیکلی بکال شي موږ سره شي کنسټرکټر بکال شي کنه چې کنسټرکټر کال شي نو کنسټرکټر به شي وکي دا به انیشلایز کی مو سره دوا ویریبل یا دا مطلب دوا آبجیکټ دي کنه دا به مو سره انیشلایز کی ا او د دوړو لپاره به چی نه انیشلایز کی 0 را اوندا سي دا کنه ګور دلته یو څه مو په چیک کړای مو یو آبجیکټ جوړ کړو کنسټرکټر کار شولو ا لپاره پهلا آبجیکټ لپاره
په A کې 0 واچل شو بل آبجیکټ مو جوړ کړو بیا کال شو دا کله کال کیږي کله چې ته آبجیکټ جوړ کې مو څو آبجیکټ جوړ کړي دوا یو x یو y په میموري کې به دوا لوکیشن جوړ شي یو x په نامه پخ کې بننه A وي یو به y په نامه پخ کې به A وي خو بیا څه شي کوم زه غواړم چې دا x y کریټ شوی کنه دی کریټ شوی کدا کریټ نو په دغه کې دنه به شو فنکشن وي نو موږ په چی باندې په x باندې دا شو فنکشن کال کړلو دلته بم 0 شو کی دلته بم 0 شو کی اذا نه بعد موږ د څه کړه دا څه دی پریفکس انکریمنٹ دی کنه خو کدل ته خیال وکي په دوزه کې په دغه باندې څه کیږي کله چې بلاک لا لاړ شي دا بلاک لا دلته به دا اپریشن وکي چې اپریشن وکړلو په لاس کې دوزه نه به د ټیمپ کاونټ کلاس یو ویریبل ریټرن کی دا کلاس دا ټیمپ ګره د ټایپ او د غوای ټایپ دا سیم دی کنه چې سیم دی نو په دوزه کې به مو سره څه راشي په دوزه کې به دا ټیمپ راشي نو ټیمپ زدا ساين کاله شم کنه سیم ټایپ کوئی ساين کیږي په وای کې به دا ټیمپ کاپی شي چې کاپی شي نو زبر څه او کوم زبر x ویډیو پرینټ کوم زبر y ویډیو پرینټ کوم په x کې چې کومه ویډیو راغلی په y کې کومه ویډیو راغلی دا x کې به مو سره څه وي الریډي دلته مو انکریمنټیشن کړي کنه د x ویډیو انکریمنټ شولا y مو ډایرکټ انکریمنټ نه کړلا د x ویډیو مورته اساین کړه انکریمنټډ زرالم دوزنه بدا کمپایل کمپایل مکړلو کمپایلیشن نه بعد ایگزیکیوټیبل کوډ ورنو دا به زران کم چرن مکړو تاسو کتای شو چې وشولو A ویډیو د x لپاره او A ویډیو د y لپاره 0 دی کنه بیا دلته که خیال وکړو مو دا پلس پلس اپریټر صرف x سره لیکلی y سره خو نه لیکلی او دلته مو دا y ویډیو شو کړل او x ویډیو x هم 1 وخی y هم 1 وخی څه مطلب شو مطلب دا چې دلته د کومه کیلکولیټډ آبجیکټ راغلی آبجیکټ مطلب دلته د x چې کوم آبجیکټ دی دا مو اساین کړو چې شي تا y ته چې y ته مې اساین کړو اتوماتیکلی مو سره د څه شولو د x ویډیو اساین شو y ته چې y ته اساین شو نو x ویډیو مې سره 1 شو کړو د y ویډیو مې سره 1 شو کړل نو موږ په یونری اپریټر کې کوو غواړو چې یو آبجیکټ ویډیو ریټرن کو دا به څنګه ریټرن کوو دا تاسو ته کراولو چې یونری اپریټر اوورلوډ کو چې په اخ کې دا کوم د اپریټر مطلب ویډیو دا چې کله کیلکولیټډ ویډیو دا کیلکولیټډ ویډیو تاسو ریټرن کو هغه بلاک ته چې کوم ځنه دا کال شوی دی هغه بلاک موږ سره کوم یو مین فنکشن دی کنه ا دوزه نه کال شوی دی په دغه باندې کال دی کنه دا موږ سره څه کې شي کی دا موږ سره کال کیږي په دغه کې اپریټر اوورلوډینګ چې کوم مطلب موږ سره بلاک دی اپریټر اوورلوډینګ بلاک کال شولو چې کال شو دلته اپریشن وشو په لاس کې د اپریشن موږ سره آبجیکټ ریټرن شولو چې ریټرن شو دلته موږ په ایکوال اپریټر باندې د وندغ ټایپ ویریبل ورته چاله کیچینګ ویریبل په دغه کې د آبجیکټ کیچ کړلو چې کیچ کړو د x ویډیو موږ ډایرکټلی ایکسس کړی دا مطلب انکریمنٹ کړیم دا او په y کې د x انکریمنټډ ویډیو اچاله دا نو دلته موږ سره کزوس فور ایگزامپل څه وکم دلته ولیکم چې y = y دا سیم لیکل شم کنه اوس ګوره د x ویډیو به څه شو کی د y ویډیو به څه شو کی کمپایل مکړلو کمپایلیشن نه بعد مرن کړلو چرن مکړو څه ور کړلو مو y ویډیو دوا پیری کړه کنه ګوره دلته مو کیلکولیټډ ویډیو اساین کړلا په دغه کې د x چې کومه اپریټډ ویډیو دا مله انکریمنٹ شوی یا ویډیو اپ کې واچوا او دلته مې څه وکړلو ډایرکټ مې x شو کړلو چې شو مکړو x ولا خوند دی y ولا مې ډسپلی کې دونه مخ کې پرینټ کړل مطلب بیا ریکلکولیټ کړل او دا ولا مې په x کې سیو نه کړ بلکې په y کې مې بذات خود په خپل سیو کړ چې سیو مکړه شو مکړه نو دا مو 1 ټایم انکریمنٹ کړي او دا 2 ټایم یو پر دا نو مو سره یو کې 1 وخی بلکې نو سره 2 وخی